سار جمع سره مونځو کې بیا ماته ووایه چې ورځ دې څنګه وه ته پنځه مونځونه د جمع سره وکړه که ستا د زړه دومره خوشحاله نه و چې ټوپونه وهي بیا ماته ووایه که سره د دې قرضو سره د دې بیماریانو سره د دې مسلو د دې بوجونو ته خوشحاله نه وي بیا ماته ووایه چې کله دې پنځه مونځونه د ورځې برابر کول که نه ورسره دې د نوافلو اهتمام کوو ته به نه په یوټیوب کې غلط څه وینې ته به نه په ټیک ټاک کې وینې نه په فیسبوک کې نه په لارو کوڅو کې نه به چا سره ظلم او زیاتیو کې هېڅ هم ونه کړي اوس څوک دا سوال کولی شي چې هغه پلانی خو لمونځ کوي او لمونځ سره ګناهونه کوي داسې ډېر دي لږ نه دي داسې ډېر دي نو جواب د هغې دا دی چې الله په خبره کې خو شک نشته الله خو ویلی چې لمونځ سړی د ګناه نه منع کوي دا خو یقیني خبره ده اوس چې ته د ګناه نه منع نه کړې نو دلته الله هغه مونځ یادوي کوم مونځ چې الله غواړي وایي هغه مونځ تا منع کوي د ګناه نه دلته ستا دا مونځ هغه شان نه دی څنګه چې الله غواړي ته خو رالې جومات ته یو څوک ټونګي نیولې بیا دې په دروازه باندې منډه کړه دا مونځ تا منع کوي د ګناه نه ته خو رالې مانځله تا پکې حساب کتاب د دکان کوو د پیسو دې کوو یو طرف ته تلې بل طرف ته تلې دا مونځ تا منع کوي د ګناه نه ته منځله رالې تا خو په منځه کې نندارې کولې یو ته دې کتو بل ته دې کتو یو ځای دې ګرو بل ځای دې ګرو یو حرکت بل حرکت دا مونځ به تا د ګناه نه منع کړي الله اکبر ته په منځه کې ولاړ وې او سوچ دې دا و چې د امام به دا مونځ کله ختموي دا مونځ به تا د ګناه نه منع کړي چې ته په منځه کې ولاړ او د منځه نه تنګ یې دا مونځ به تا د ګناه نه منع کړي عجیبه ده یو سړی په منځه کې ولاړ او د منځه نه تنګ دی یعنی یو منډه غواړي دی او چې څنګه امام وایي السلام علیکم ورحمة الله او د ده بیا منډې ته ووایه دا مونځ به ته د ګناه نه منع کړي ته مونځ داسې وکړه څنګه چې الله غواړي او څنګه چې پیغمبر کړی ته بیا ګورې چې ګناه نه دې منع کوي او که نه منع کوي او ته خو مونځ برابر وکړه که نو مسله په موږ کې ده د الله خبره خو یقیني ده که نه خو مسله په موږ کې ده او زموږ په مونځونو کې ده